په پېښور کې چې کومه د دلخراش واقعه شوې ده چې د ګرد نلی خلک ورسره ژاړي ورسره خفه دي په دې حواله دا نظم در سره شریک کوم. باچا را مخکې شي حساب ته کېنه ولی احمده باچا را مخکې شي حساب ته کېنه لږ شان زمونږ احتساب ته کېنه کتاب دې هم سزا دې هم راوړه مذهب دې هم ملا دې هم راوړه اول د هر یو سوال جواب راکا وروستو سزا خلا جواب راکا. هغه زمونږ کلیوال څنګه مړ شو محمد زاده اګروال څنګه مړ شو هغه د ولس په غم ککړ څنګه مړ شو هغه شهید عثمان کاکړ څنګه مړ شو زه به د چا تپوس د چا نه کوم هغه شهید طاهر داوړ څنګه مړ شو د دې فساد څه پته ولګېده د ملک ساد څه پته ولګېده د سپین او تور څه پته ولګېده د سم او سپور څه پته ولګېده دا په بابک بریتونه چا وکړل د دغه چور څه پته ولګېده دا بې ګناه وژنې چا وکړي په پوهنتون چاودنې چا وکړي دا بې ګناه وژنې چا وکړي په پوهنتون چاودنې چا وکړي د دغې خاورې بچیان چا مړه کړه د دغې خاورې زلمیان چا مړه کړه په ګلدرو ورونه چا بل کړه دا نازولي توتیان چا مړه کړه دا د جومات منارې چا ورانې کړي دا د وردۍ خاوندان چا مړه کړه دا که نن نه وي نو سبا به کېږي او دغه پوښتنه خامخا به کېږي دا خلک غواړي دې ته زر وښایه دې ته قصور د پېښور وښایه زمانه دا خلک غواړي دې ته زر وښایه دې ته قصور د پېښور وښایه په کومه لار شو مونږ ته لار وښایه مونږ ته ګناه د دغې ښار وښایه زر ته جولی نیسم لمنه نیسم هم دې پخې او هم دې زنه نیسم لکه اوبۍ په خپله لاره پرېږده دا پښتانه لږ په کلاره پرېږده ډېر ښه لیوال صاحب بیا ووایه یا ډېر ښه درته زولی نیسم لمنه نیسم هم دې پخې هم دې زنه نیسم لکه اوبۍ په خپله لاره پرېږده دا پښتانه لږ په کلاره پرېږده ای که زه نه یم بیا به بل لیوال وي لږ شان زمانه به بدل لیوال وي زمانه ای که زه نه یم بیا به بل لیوال وي لږ شان زمانه به بدل لیوال وي په یو ځل نه په څو ځل به راشي دې لیوني په شان د بل به راشي تا به رانیسي او له تا نه به پوښتنه کوي د دغه ظلم به زره زره پوښتنه کوي مړه د ظلم هم ساعت وي باچا بس تشدد او تشدد وي باچا د دغې جنګ د دغې ضد خلاف یو مونږ هم د دغه تشدد خلاف یو د باچا خان د قافلې خلک یو ولي احمده د باچا خان د قافلې خلک یو مونږ د سپېڅلې نظریې خلک یو مونږ د انسان وژنه کفر ګڼو مونږ د داسې عقیدې خلک یو ډېر ښه دی لیوال صاحب بیا داسې قانون باندې تو کاڼي ولم بیا د پیریانو کور ته کاڼي ولم زه دا منم چې سل په سل مې وکړل لکه د پیر مذهب کنځل مې وکړل بس نور څه نه خو احتساب دې وشي زما د هر ظلم حساب دې وشي ډېر ښه لیوال زما د هر ظلم حساب دې وشي ډېر ښه